تب موږ پنځه سيزونه چې دي نو هغه خپل بچیانو ته خپل خوریانو ته خپل مشرانو ته د هر ایج کس چې دي هغه موږ ټارګټ کړی ځکه چې په هر ایج کې چې دي نو دلته بیروزګاری ده زموږ خوریانې دي او هغه کونډې دي یا خاوندانې مزوران دي یا دیاړیګر دي هغه د کور روډۍ نه کشنتې نه برابرېږي نو هغې کې دستکاری کې چې څومره سيزونه دي نو هغه ټول بچې دي نو هغې ته موږ ښایو زموږ هغه خوریانې چې هغوی میټریک کړی دي یا کوي یا انورډ کم ایجوکیشنس کې دي انټر کې دي بیچلر کې ماسټر کې دي او هغوی فاینانشلی سپور دي نو انشاءالله هغوی ته به تاسو چې دا بله کم روم ښکاري دا شیشې والا دای کې د پارلر سیټپ چې دی نو انشاءالله د هغوی د پاره به چې کم د کالج نه راځي یونیورسٹی نه راځي د مدرسې نه راځي سیکنډ ټایم کې مازیګر دی ټایم کې به هغوی ته راځي نو انشاءالله سکس منت ڈیوریشن کې به هغوی ته موږ د پارلر پورا پیکج چې دی هغه کم سکل چې دی نو هغه بالا انشاءالله ورکو دا نوم چې دی امان اکبر د اکبر فاؤنډیشن زه د دغه مشر رو ډېر شکریا ادا کوم چې هغه ماته وایي چې ستا به انرژي وي ستا به منډه وي ستا چې کوم وسایل دي الله به برکي خو وسیله به زه جوړ کوم د هغوی د شاهروخ امان څنګه چې عظیم بھائی خبرو کړ دوی شکریا ادا کوم د دې سیمې د هرې کونډې هر یتیم آواز ډېر محترم عیاش جر صاحب ته خاص کوم چې غیر راشي او اخیری او اختتامی خبرې وکړو تاسو ته وړاندې کی عیاش جر صاحب دډران لایې د اوچتړي بیا اسکول تک دم واخلي د یتیم په سر یې لاشتي هر بې وساله لباستي د نیت وی د کعبه د جوړولو د بې وسا انسان زړه جوړ کا کعبه ده بسم الله الرحمن الرحیم راغلی ډیر خواږه مرګري او ډیر لرې لرې ځای نه نن مرګري چې دغه موجود دي د مردان مرګري د هغوی میلمستیا خو کوي خو ډیر مرګري د لرې ځای نه راغلی دي د وزیرستان نه عدنان خان راغلی دي د لاهور نه عاقب راغلی دي او د کوهستان د کومراټ دغه سر نه چې دي نو شیر بہادر ملک راغلی دی نو دا زموږ د پاره ډیره د خوشحالۍ خبر ده چې دومره لرې ځای نه چې دی نو هغه راغلی یقینا دا ثوابې نوخات چارسده او مردان دا خورور خور دي دلته موږ ځو خو چې څوک دوه سوه کیلومتره یا درې سوه کیلومتره سفر وکړي دلته راشي نو یقینا دا چې دی هغه به انسانیت سره مینه لري په دې سټیج چې زه ولاړ یم نو دوه شخصیات چې د هغوی له زه کریډیټ ورکوم یو زما مور الله دې وبخي ټول زما مور ته دعا کړو مانه چې زه پلې سټیج باندې ولاړم بس پخلې حقیقت چې پخلې حقیقت یقینا دا چې زما مور باندې ډېر خوشاله دا هغه دا ارمانو بخانه بغواړم چې زما بچي خدمت وکړي دویم زما مرګري کوهستان نه راغلی شیر بہادر چې هغه ما ته وي ته د مایک د پاره جوړې ما باندې مشکلات راغله ما د مایک لري خو نو هغه مال راغلی دی په همدار ټکوري ما ته وی کار باندې پرې دی مشکل دی خو دې مقام لچې زه راغلی نو زما مور او شیر بہادر مننه شیر بہادر دلته چېرته ناستې مننه رو خوشحاله شي ولې د اکبر خان فاؤنډیشن آغاز شو وجه سوا څنګه چې حمزه بچ هوي د هر یو سیس چې ته کار سټارټ کړې د هغې شاته یو ایم وي ریسنټلی په دې روژه کې ماجد صافي او شاهد صافي ناستې مونږ داسې تلو په یو ورځ مونږ زنانه روخې جوړې په بل ورځ مونږ زنانه روخې جوړې په یو ورځ رانه دوه سوه روپۍ واغوستې ماجد صافي په بل ورځ رانه سل روپۍ ډیمانډ وو چې په روژه کې یوه زنانه یوه سرتوره ډیمانډ کوي د سل او دوه سوه روپو د هغې شاته ریزن څه دی وجه څه ده د هغې وجه هغه وجه تلاش کا چې ولې په روژه کې خو شیطانان تړلی شوي دي نو بیا ولې د زنا ډیمانډ کیږي بیا ولې د جسم خرڅېدو ډیمانډ کیږي وجه څه ده ولې دلته قتل کیږي ولې دلته چې زه د شل زرو په موبایل زرو باسم نو هغه ولې منه اغشتې کیږي شانام ناستې په سر ډیرو کې چې هغه لک وجهلو په آیفون باندې
زویم چې دغه چا چې ډس کړي دی د به ولې کړي خو د ده سره آیفون او د سره پیسې وي د ځان له موبایل اغشتې شو یا د ده په کور کې مجبوري نه وه یا بېروزګاري نه وه آیا ده به دغه بچې وجلو آیا زما خوراکې چې په اوو پردو کې مونږ هغې ته بورکې اچو چې هغه راغلی هغې به په سلو روپۍ خپل جسم خرڅ کړی و دغه سوچ مونږ کړی دی دغه سوچ نه پس چې مونږ روتو مونږ ته یو خبر روته چې بېروزګاري نو ما وایي چې دا بېروزګاري به څنګه ختمه شي په دې مردان کې چې څنګه هم جا بچا ووی یو څو داسې ځایونه وو چې په هغې باندې مونږ کار وکړو مونږ خلکو له ډېره زیاته زورونه ورکړو هغه زنانه چې په کوم ورځ ماته په قرآن لاس ایښودو نو ماته ووایي چې رانګ نمبر به راغي مونږ به چې یا شجر به وي نو ما ورته چې دا یا شجر نه یارېږي او دا هغه له پاک نه نه یارېږي نو هغې ماته ووایي چې هر څوک دا الله نه یارېږي خو دا خېټه هم څه غواړي ته زما دا خېټې هغه درې ټایمې برابرول شي ما ورته ولې نه خو هغه سلسله بیا مونږ ته لږه شانتې ګرانه شوه خپل کور دی ماشومان دي نن زما والد صاحب زما ټول لوڼه موجود دي دا زما لپاره ډېره خوشحالۍ خبره ده چې په فرسټ ټایم زما والد صاحب راغلی دی او زما خبر یې هغه وې زما رډم زما سپورټ ډیرونو کړی دی دیواله صاحب مې کړی دی زما د والد صاحب جیداد نشته پردی مشین کې کار کړی دی ما باندې الحمدلله ایم بی اے کړی ده زما 50,000 روپے سمسٹر ہو ما بنے جرنلزم کرے از ا پراؤڈ فیل کوم کہ سما غریب لا تما پتے دے مقام تر رسول نو ما وی ولے نچ داس یو سکل سنٹر وی چے ال تمون گ خلق لا بجائے دتے چے چلے یو 100 روپے ور کم 100 روپے ور کم او پدی انتظار دے چے میاش پ ختمی گی او یاز ب 1500 روپے روڑی ولے نچ زاغل اونر ور کم پ ا اونر اگا پدې تمه نه چې 1500 روپۍ به راځي هغه پدې تمه نه چې زه 1500 روپۍ زه وګټم او دغه اونر به زه بل بچی ته کنورټ کوم بل بچی ته به کنورټ کوم نو دغه لپاره مونږه د دې ارګنایزیشن دغه سوچ وروړو دا سوچ د کلونو دی خو دې لپاره ډېر به انتخابي غټ وسایل غوښتل زه پر دا نوم چې دی امان اکبر د اکبر فاونډیشن زه دغه مشر رو ډېر شکریا ادا کوم چې هغه ماته وایي چې ستا به انرژي وي ستا به منډه وي ستا چې کوم وسایل دي الله به برکي خو وسیله به زه جوړ کوم دا غوي د شاهروخ امان څنګه چې عظیم بھائی خبر او کړدا وي شکریا ادا کوم چې دغه د دې بلډنګ چې تاسو شاته ګوري په دې باندې 2,00,000 روپۍ پیشکی دا په دې باندې 40,000 روپۍ چې دې رینټ دې دلته چې کوم ټرینیز مونږه هایر کړی دي په 20,000 روپۍ باندې 15 ټرینیز مونږه هایر کړی دي چې دلته به مونږه 15 سیزونه چې دي نو هغه به خپل بچیانو ته خپل خوریانو ته خپل مشرانو ته د هر ایج کس چې دی هغه مونږه ټارګټ کړی ځکه چې په هر ایج کې چې دی نو دلته بیروزګاری ده څنګه چې عظیم یوسفزی صاحب دلته خبر وکړه چې دا کار د ریاست دی خو ریاست زه به د خپل ریاست نه څه ګیله وکړم تاسو ته جی ښه پته ده چې مونږه دلته هغه بیسک چې کوم د 1.25 پورې کوم فنډمنټل رایټس دی نو هغه دلته نه پوره کیږي نو زه وایم چې هغه به د بال مکلو په شان دی دلته چې یو کس په کور باندې ناست هغه له $5,000 چې دی نو هغه څه ورکړي نو ما وایي چې مونږ دغه سکلز ورکړو دلته چې کوم ماشومان راځي چایلډ لیبر دی هغه په 200 روپۍ کار کوي هغه چې دلته راځي نو ان شاء الله هغه له مونږ سیکنډ ټایم کې چې هغه 100 روپۍ وګټي دا غي نه پس هغه دلته راشي دی ورې لرا شي دی سورې لرا شي نو ان شاء الله دې دنه چې کومه میوه ده هغه وا د موبایل ریپیرینګ په شکل کې ملاوي کې موبایل ریپیرینګ باغه ته مونږ په 6 منت کې چې دی ډیوریشن مونږ خپل طریقې کار چې دی هغه یې خري ټول طریقې کار دی کې هغه موجود دی ورپسې چې کوم زمون خوریانې دي او هغه کونډې دي یا خاونداري مزوران دي یا دیاړیګر دي هغه د کور روټی نه کشنته نه برابرېږي نو هغه کې دستکارې کې چې څومره سیزونه دي نو هغه ټول بچی دي نو هغه ته مونږ خایو کو هغه پی وی جوړول دي کو هغه پر دوه خونه جوړول دي کو هغه سلائی کول دي کو هغه دا بوټي کول دي کو هغه ګلونه کول دي سونم چې A to Z کار دي ان شاء الله هغه ورته خایو پلس زموږ هغه خوریانې چې هغه میټریک کړي یا کوي یا انورد کم ایجوکیشن کړي انټر کړي بیچلر کړي ماسټر کړي او هغه فائنانشلی سپورټ دي نو ان شاء الله هغه ته به تاسو شي دا بلک
کم روم خکاری دا شیشی والا دا کی دا پالر سیٹ اپ چ دے نو انشاءاللہ دا کوئی دا پارا بئی چ کم دا کالج نرازی یونیورسٹی نرازی دا مدرسی نرازی سیکنڈ ٹائم کی مازیگر دے ٹائم کی باغی نرازی نو انشاءاللہ 6 منتھ ڈیوریشن کی باغی تمگا دا پالر پورا پیکج چ دے کم سکل چ دے نو بولا انشاءاللہ ورکو اگے سرا چ کم زمون یتیمانان بچی دی او دا کوئی عمر نا 18 سال دی 17 سال دی میٹرک ایک کڑے دے انٹر ایک کڑے دے یا بیچلر ایک کڑے دے نو زمون کم روریان چھ دی اور اگوی پیسونا نشی اپورٹ کولے دلتا چھ کم انسٹیٹیوٹ تے نو انشاءاللہ دا اکبر فاؤنڈیشن کی او دلتا زمون دا خواہ زمون دا پورا ٹیم دا خواہ چھ دے نو اگوی تو مونگ اڑو منے انگلیش لینگویج خواہ چھوکے دا یو انٹرنیشنل لینگویج دے دا از دا کول لازمی دے چونکہ ارز ہے کہ کو لیٹر دے جاب دے ار یو سیز دے نو اگا بتا پا انگلیش کے اگا پلس چونکہ ماڈرن زمانہ دا نو انگلش دا غی سرا با کمپیوٹر چ سومرا کورسز دے انشاءاللہ ٹول با غا ورتا دلتا پری اپکاس چھ دے سرا دے سرا خایو ا د دین علاوہ چونکہ زما چ کم پیل دے پنزم دا کنٹینٹ کریشن دے ائی کہ نن سبا زمو خوش قسمتی دا بد قسمتی ہم دا چ بد قسمتی می دا چ پاکستان کے دا فیس بک مونیٹائزیشن نشتا لاسٹ کم اپڈیٹ راغل نو غا نیپال مولا مونیٹائز کو غا مونیٹائزیشن ایلیجیبل کنٹری تو جو پاکستان تے بیا چ دے اغا بار کو نو زما چ کم کنٹینٹ دے پائے کہ یوٹیوب مونیٹائزیشن دے ٹک ٹاک مونیٹائزیشن دے کنٹینٹ کریشن دے ویلاگنگ دے بلاگنگ دے اور اگے سرا دا فیس بک مونیٹائزیشن چ دے نو ٹیکنیکل سائٹس گور تو ہم خایو اور زما پشان چ زدا مائک رالم نو زما دا خواہش تے چ زتے لشل پہ گٹم ہر اگا بچی چاہے کہ سکل شتا اگا دا صحافتی سا گے زما یو سٹوڈنٹ تے وگڑے دے نو اگا تو بہم گدا سکلز ور کو دا ٹریننگ بور کو انشاءاللہ دا ورتا پری اپ کاسٹ چھ دے نو دا ورکو پدی کے بس تاسو پیواز بانی یو کارم نکی گی ساسو مرستا ہو پاکی پکار ہوئی اور پیواز چھ دے یا دا چا دا چا ضرورت نشتا خب پاک اللہ دے مونگا انسانان یو مونگا دیر کمزور یو نو ساسو مرستا ہو پکار ہوئی دا چا با دعا پکار ہوئی دا چا با چین سپورٹ پکار ہوئی سو مونگ سر فائنینشلی منڈا ہوئی سوک چھ دے نو آقا مونگلا ریسورسز راکے ہوئی ریسورسز مطلب دا چا دل تراشی دل تا زما کلاس میٹ موجود دے عرفان بھائی دا نن نا سوک علا مخ کچھ دے نو مونگا دا انگلش لینگویج کلاسز آقا ون من ڈیوریشن ہو الحمدللہ پائے کہ مونگا سو معشومان چھ دل تا دا پریمری او دا ہائی معشومان چھ دے آقا مونگا ٹرین کلو دا کم ٹیم سونا چھ دے کم ما پا تل ڈیر کیز دکڑی دے نو الحمدللہ ہوئی تا مونگا پا تل کے چدریم کے انسان وی اوش پگم و ماشومان مون سرو چنگ مون دپتا وا نو غ بیسک سن چری غم تو خول ان شاء الله شپگ میش ڈیوریشن چکلی چدا بکو د دینا چکم دا سنٹر دل تا آغاز دے د ہیڈ کوارٹر دے ان شاء الله د دینا پس نیکسٹ زمون چکم ٹارگٹ تے نو اگا نول ڈسٹرکٹ دی او سرا پلس چسکلا مونگا پلا خیبر پختونخوا ٹولا کور کو نو اگے نہ پس بمونگا بیا زو انشاءاللہ افغانستان تا او کو کنل کے انشاءاللہ نہ دے نیکسٹ چکم پروجیکٹ نو غب انت کو دت بڑو منی خپل ڈسٹرکٹ چلے اب کور کو چ سونم ان ایمپلائمنٹ تے پاگے باندے با انشاءاللہ کار کو دا گے دا ختمول کوشش بکو یو خپل خس بکو ضروری دا نہ دا چ دل دا زمون سونا 16 کروڑ دے نوجوانان دے 24 25 کروڑ کے نو ار یو نوجوان دا بزو ان رسم سکلز بور نہ کم حکم اس کم اغا خپل خس بو کم چ پروز د قیامت چدين ول الله پاک پر انسان نه داغه د وس مناسب چي ته پوس کیږي چې لګستا دونه وسو چې زکه مسکم دلته پنځم ترند کم او پنځو غ چوله چليږي په خپل سکلز باندې او غ غلط نه منی شي نظر چې دا ډیره زیاته غټه خبره ده دراغلو ټول ویل منو چې دین او ډیره زیاته شکریا ده کومه خبره به چي ټول شټ کو او ان شاء الله اوس په پیتا چې نو زما والد سه اغا با کټکی او داغه نه پس یو وړو کې غونډه کې پروګرام چې ټول ملمنو لمونګه کړی دي او داغه چې نو ټول با پینډه